او چې پانا موسی رسالت کی بندیوان دے دا غیرتی مردی میدان دے حضرت شفیق صاحب پا دل باندی قربان دے دا غیرتی مردی میدان دے حضرت شفیق صاحب پا دل باندی قربان دے دا غیرتی مردی میدان دے او دبا باج صاحب یادونا او دی راتا زکڑل تاریخنا او دبا باج صاحب یادونا او دی راتا زکڑل تاریخنا داد حاجی نسے دے زکا پالوان دے دا غیراتی مردی میدان دے داد حاجی نسے دے زکا پالوان دے او دا غیراتی مردی میدان دے حضرت شفیق صاحب پا دل باندی قربان دے دا غیراتی مردی میدان دے چپنا موسی رسالت کے بندیوان دے دا غیراتی مردی میدان دے او دادنا موسی رسالت خبر آئے او داد عشق و محبت خبر آئے او دادنا موسی رسالت خبر آئے او داد عشق و محبت خبر آئے او دا جانان عشق نا بازان نا پا جیہان دے دا غیراتی مردی میدان دے چپنا موسی رسالت کے بندیوان دے